دين سوالي وده ما خيرناش سوال ويجي حديثك ويدار زين ضروري من إكرام الميت تفنوه ده مري إزال تاني تتسكي خفيك نو آية ده حديث زناور تمشي هم بالليل كزناور بمخخي لأنهم يزال تاني تخخي بيزكي جديك الميت رابنه الجواب أول خدا خبر يا دساتي تي إكرام الميت تدفنوه دمري إزت تالي تي خيكي ده حديث لي ده بعض علماء قول لي أو خبر سيدة لكن ده خبر سيدة وبيغمبر تي نسبة مكة وزكي تي حديث لي نور ده بيغم ده خبر وبلكو سيدة دمري إزت سري تي تي خاكي ده خبر وبلكو سيدة وزكي إمام سخاوي رحمه الله دي باركي دايمي كان جدا رواية ذكر كيوي لم أقف عليه مرفوعا بدي سدي سند ما بيدانا بجيب لهم برترس بل كدادة أيوب السفتياني رحمه الله قول أو سيقول ودادة سهرمي لبارة ندى يزنعون بل كإنسان جي مرشي ويزد سيدة جي تبا يسكي خاهمك والسؤال داري جي ندى غسر سوك والسهرمي مرشو بشو مرشو مقاك مرشو دي خاخك موكانا جواب داري چې تدې ته وګوره که د ده د پاتې کېده انسانانو ته نقصان ورکوي یا وینې وینځي یا چې بیماریانې جوړېږي نو بیا څه شي ته ورکه نه ورکه ګزارې کوته او که داسې پاتې شي ورسه نقصان نه ورکوي نو د څارو او د زړورو د مړو په باره کې د خبرکولو داسې مسله ده داسې نجلۍ انسانان ورسېدي خو دې ته راځي دي چې ته وګورې چې دا نقصان ورکوي او که نه ورکوي دبیم خوریگی یا جراسیم خوریگی اگر جدا مسئله ده یو دلیل با تزبیان کم داری با و سید بخاری سی مسلم کی روایت تی عبدالله ابن عباس رضی اللہ عنہ ما وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو بیر پیو گڑا بندی تیر شو و غمڑا پرتوان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی حل اخدتو ایحابا وی دیدین کوم د سربل مشتو د دې کړه یا دې کړې او هغه به مرن کړي وو به د دې سربل نه فائدہ راسته او یو رسول الله د مردار د سروي سره مردار دې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم انما حرم اكلها بس دې چې مردار دې خوراکي حرام دې کړه سربل نه به فائدہ راسته شي چې راځي او چې وځي شي وګوره که چېرته د سروي د خښولو هم دغه شان حکم وي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دلته څه ویلې څه ویلې چې خښی کړي او داسې ونوي چې تاسو ولې نه دی هغه کړی او یا دا کار کوي بلکې ویي د دې د سرمن نه مولې سرمن نه فایده رسته والله اعلم په دې باندې اکتفا او انشاءالله باقي چې کوم سوالات دي ډېر سوالات دي نه ختمېدونکي سوالات دي او بیا انشاءالله پر روان نشیس کې بیا روانا بتكين بديورس ورو بكوركو والنادي من يجود راكي دا الإسلام دا خدمة كورو والله سبحانه وتعالى دي من طول بوكي بقرآن وحديث باندي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.